سلامونه احترامات ټول اوریدونکو ته. پرون ورځ 8 د اگست چې په ټاله کې د افغانانو د ټولن د خوانه او د لرو برو پښتنو د خوان چکم د پاپا فرانسیس سره مونږه ناس درلودله. دغه ناس ته هدف مو دغه و چې په لرو بر افغان خاوره باندې چې څومره هم ستونزې مشکلات دي دغه مو د پاپا فرانسیس سره شریک کړل. په دغه غونډه کې د پښتنو او دغه شاندې د افغانانو د ټولنو مشران پکې موجود وو. تاسو د پاپا فرانسیس سره څه خبرې مو سره وکړلې په دې اکله؟ دا چې پرون په ناسته کې زمونږ د لرو بر افغانان پښتانه هم وو، دې سره زمونږ په د څو ملګري د کشمیریان هم وو چې د یوکرین راغلي او بل د سویزرلند هغه هم په دې ناسته کې ګډون درلودلو. زمونږ دوی سره خبرې د لرو بر افغان خاوره باندې چې کوم ستونزې مشکلات دي د هغې په برخه کې وشولې. همدغسې د انجونو د تعلیم په برخه کې هم خبرې وشوې چې په افغانستان کې د انجونو تعلیم ادارې بند دي، تعلیمونه نشته دی او د ښځو حقوقو ته درناوی نه کېږي. همدغسې به مو په لر بر افغان خاوره باندې چې کوم مشکلات دي د پاکستان د ریاست د خوانه د پښتنو سره د بلوچ قومونو سره د کشمیریانو سره په دغې مسایلو مو بحث درلود او خبرې مو د پاپ سره وکړلې. هغوی د تاسو ویلې پاپ فرانسیس د تاسو ویلې ستاسو دغه پښتنو ته ستاسو د خبرو ته د بشري حقوقو سرغړونو ته کم چې تاسو وته وکړلې دا غي جواب سو سید ته ویلې؟ موږ چې کله هغوی سره خبرې وکړې موږ دغه د ناستې څلوېښت دقیقې وخت درلودو چې موږ خلاصه خبرې وکړلې. د پاپ د خوانه یا د وتیکان د خوانه موږ ته دا و چې زموږ خبرې نوټ کړلې شولې او چې کله هم زموږ دغه ایونټ یا دا ناسته ختمه شوله نو هغې نه بعد 9 بجې سهار د پاپا فرانسیسکو د خوانه خلکو ته وینا کېدله او په زرهاو انسانان راغلي وغه ته ناست ول او بیا دغه زموږ د ستونزې مشکلات په دې باندې هم پاپ خبرې وکړلې او زموږ د خبرې د خلکو سره شریک کړلې. موږ ته ډاډ راکړو چې موږ به خپله خواري کوو د دې تاسو کوم خبرې موږ سره وکړلې دې رېزلټ به موږ تاسو سره وباسو. موږ به بیا تاسو سره هم په دې اړه باندې ناسې درلرو ترڅو پورې تاسو مطمئن شئ چې کوم په لرو بر افغان خاوره باندې چې کوم انساني حقوق زموږ دی او اوس په حال د پاکستان د ریاست په نامه ته نه راکول کیږي دې رېزلټ به موږ تاسو سره شریکو. صحیح. پاپ فرانسیس د ایساوي نړۍ مشر دی، مذهبي مشر دی. مشرقي صاحب چې تاسو په خپله د پاپ فرانسیس سره دغه ملاقات نه وروسته څه احساسوي او یا دغه ملاقات څه احساسات درته راځي؟ دا چې په لر بر افغان خاوره باندې ستونزې مشکلات زیات دي او دغه ستونزې مشکلات موږ هم همیشه نړیوال سازمان کې هم د خلکو سره نړیوال سره شریک کړي دي او بیا مو په ټوله کې د اروپایي اتحادیې مخې ته هم د پالارونه کړي دي او کنفرانسونه مو کړي دي. همدغسې مو دغه موضوعات د هالنډ آی سی سي کورټ سره هم شریک کړي دي. نو موږ همیشه خپل غږ پورته کړی. نو موږ د دغې ناستې نه هدف دا و چې زموږ په حق کې د افغانانو په حق کې چې کوم ظلم ترسره کیږي چې دغه غږ ته موږ په جګ لیول باندې انعکاس ورته ورکوو او خلکو پورې ورسوو. یعنی پاپا فرانسیسکو یا وتیکان هغه مرجع ده چې دغه اوریدونکو ډېر دي، دغه کتونکو ډېر دي چې زموږ په لر او بر افغان خاوره باندې کوم ظلم او تشدد زموږ قومونو سره کیږي، زموږ پښتنو سره، زموږ بلوچانو سره، زموږ کشمیرانو سره څومره کیږي چې دغه موضوع موږ ټول نړۍ ته ورسو دي. د دې ادرس نه دي ترونه ځکه چې دا یو هغه مرجع ده چې د ډېر لیدونکو دي او ډېر اوریدونکو دي. نو هدف موږ دغه زموږ مننه کوم تاسو مشکي صاحب چې دې ته وخت ورکړ سره خبرې وکړې. یو جهان مننه. خدای دا غونډه حال ومنه.